سلامونه ملګرو، په داسې وخت کې ستاسو سره راځم چې د تیری ټول ملګری نن د ډیر غټ غم لاندې دي. د ارمان شهادت ډیره غټه زیاده زموږ دپاره. هر ملګری ظاهره خبره ده چې هغه دردېدلی دی، هغه به د ارمان تر شا به موږ په ډېر وخت نه کوپره. خو ملګرو، د کام د ازادۍ په خاطر داسې قربانۍ ته ارمان زما ډېر نږدې ملګری و، هغه هم د دې قربانۍ دپاره راوتی و. هغه په دې پوه و چې ما خپل سر په تلی کې اخیستی دی، خو د کام د روڼ سباون په خاطر باندې. دا زموږ د ټولو لیار ده. زما یوه ګیله د ارمان نه شته دی چې هغه لاړی او کم از کم زه یې ایله کړم. زما او د ده د یو بل سره دا هوډ وه چې دا لیار به زما او ستا شریکه وي، په شریکه به هم په دې لیار باندې ځو. ملګرو، د پښتون کام دا غلامي، دا جبر، دا بدبختي، دا به وینه غواړي، دا به زموږ شتې سرونه غواړي. ځکه چې دا خلک چې کوم زموږ خاوره یې لاندې کړې ده، زموږ ژوند ژواک یې لاندې کړی دی، دا دومره په اسانه باندې زموږ د ګریوانونو نه لاس نه وباسي. او نه یوازې د ارمان په شهادت باندې موږ دا خاوره آزادولی شو. نن ارمان دی، سبا به زه یم، بل ورځ به بل ملګری وي، زموږ نور مشران به هم په دې لاره تیریږي. زموږ په تیر تاریخ کې په دې خاوره باندې، د دې خاورې د ناموس په ساتلو باندې زموږ مشرانو د سر په بیه باندې، د وینو په تویولو باندې دا کار کړی دی. دا زموږ د میړنو لار ده، دا به موږ په مخ بیایو. د ملګرو نه یو خواست کوم چې د جذباتو به کار نه اخلئ، بلوې به نه کوئ، اورونه به نه لګوئ. ملګرو ته به حوصله ورکوئ، ډاډ به ورکوئ. د ارمان شهید د وینو سره عید و افا دا ده. دا به نن موږ وعده کوو چې ارمان لوڼیه، که څنګه چې ستا ارمان و ته هم داسې ارمانجن لاړلې، خو ستا ارمانونه به موږ پوره کوو په جذباتو نه، په حوصله باندې، په همت باندې. نو ملګرو، په هر ځای کې چې یئ سوله ییز اوسیږئ، تر څو پورې چې د مشرانو د خوا کوم امر نه وي شوی، باید داسې کار زموږ ستاسو نه ونه شي چې هغه موږ نه نور تاوانونه راورسوي. د ارمان دا وینه زموږ نه ضایع سي، د ارمان وینه به رنګ راوړي، د ارمان مرګ به رنګ راوړي. دا ځورېدلی ملت چې ارمان یې خوب لیده، موږ ته یې خوب لیدلی دی، دا به سرته رسوو. د ارمان کورنۍ ته د خدای دا غم آسان کی، که څه هم ډېر دروند غم دی. وړانګه لوڼۍ او د دوی ادې، بابا او ټول وروڼو سره موږ په دې غم کې شریک یو. او زموږ د غورځنګ ټولو ملګرو ته دې الله استقامت ورکړي، الله دې توفیق ورکړي چې دوی د ارمان لوڼۍ ارمانونه سرته ورسوي، او په هغه لیار باندې چې ارمان لوڼۍ خوښه کړې وه د دې کام دپاره، د دې ملت دپاره، هغه د سرلوړۍ لیار وه، هغه د خپلواکۍ لیار وه، هغه د خپلواکۍ مرام و، ارمان و. موږ به هغه سرته رسوو، خو ملګري دې سوله ییز اوسیږي. دا جنگ د جذبو نه دی، دا کار به دوی خامخا کولو، ځکه چې دوی وار په وار د تیر یو کال نه دوی په دې کوشش کې لګیا دي چې پښتون ژغورنې غورځنګ په بلوه واړوي، په تشدد یې واړوي، په جنگ یې واړوي. ځکه چې دوی غواړي دا چې پښتون دنیا ته هم
دا ثابت کی چې دا پرون چې موږ وچې تراګر دی دا نن وګورئ دا هم تراګر دی. موږ به د ارمان لونی ارمانونه پوره کوو خو په حوصله باندې په حکمت باندې په تدبر باندې. د ټولو ملګرو نن هر ملګری په سترګو کې اوښکې دي, جړاګانې دي, فریادونه دي. ارمان زمونږ یېرېږي نه, ارمان زمونږ اتل دی. خو ملګری به د اوسلې نه کار اخلي, همت به کوو. سفر ډېر اوږد دی, ډېر دروند دی, د ازغیو ډک دی, مرګونه به پکې راځي. د اوس زما سره ناستې ملګري ټول په ژړا دي. ژړا باید موږ وکړو. د ارمان مرګ د هېرېدلو نه دی, خو ملګري به سوال کوو ورته, زارۍ ورته کوو, منت ورته کوو چې ملګرو حوصله به کوئ, حوصله به کوئ, حوصله به کوئ. د ارمان ارمانونه به پوره کوئ, د ارمان ارمانونه به پوره کوئ. او دا تحریک به هم داسې په مخ بیایو. هیله لرمه چې ټول ملګري به د همت نه, د ډاډ نه کار واخلي. غیرتي انسان, پیاوړی انسان هغه دی چې هغه داسې غمونه برداشت کی, داسې غمونو ته سینه ورکی. دا زمونږ بریا ده. ریاست به نور هم بربند کیږي. دی شپه کروڑه پښتانه نشي وژلی. بریا به د پښتون کام وي. دا تورمخی, دا ذلیلا, دا ظالمان به ورکیږي. ځکه چې قرآن پاک وایي چې دروغ او فساد ورکیدونکی دی, حق ګټونکی دی. مونږ د حق ملګری یو. د ارمان شهادت دی خدای په خپل دربار کې قبول کی. او د ارمان ارمانونه د خدای سر ته ورسوي. د سرلوړي او با همته, بشامته پښتون قام په هیله باندې مننه. کور مو ودان.